صحابہ خدا سو حضرت جنگ احد حضرت انس بن نادر پات سلاو جنگ بدر نا دادی حضرت انس ترو اغا انس نا میدائے جنگ بدر نا پات سلاو اور بیا دا تمنا کڑے وا چې موږ خو نو خبر چې جنگ بکیږي حضور علیه السلام خو په بلې ارادې وتلاو یا الله کچېرې بیا یوه ورځ دې داسې راکړه چې تا دشمنانو تا محبوب دشمنانو سره مخامخ یو نو لجرین الله ما اسنعو زه به رب ته ورښکارم چې بیا زه چرنګه جنګېږم د پاره دا نه چې رضوي صاحب ویله چې شکر ده زه خو نن بچ تلم پاته سلم ښه ده چې زه خو بچ تلم زه خو نه یې تللی نعوذ بالله دا خو منافقانو زه به دا صحابه و زه به دا صحابہ سے بھی نہیں یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہوں مسلمانی آسان ہے گنی مسلمانی کو پچاڑے علال دل پتورے باندھے علال دل مسلمانی کو ادھر شناخت ہے قربانی رضوی سیاب ویلی وہ زوئے ویلی دی چدا تحریک لبیک مجھا ساتلو تدا سے نا چھ مجھے بچکولو تا جوڑ کڑا ہے دا مجھے قربانی پارا جوڑ کڑا ہے دا بطر قیامت قربانی بار کبھی دا بطر